دی موبایل خلق غرق او تباہ کړل قسم دی خلق یې غرق کړل او مې زموږ طالبان غرق کړل او مې عوام الناس غرق کړل دی موبایل کې چې کم گندونه نن خلق ګوري کم گندونه توبه وباسه قسم دی زنن د دې موبایل نه چې سونه یریږم د نیکې کارونو په دي شکر دشتا کچا سره په دین خبرې او کې د مسلې تپوسو کې په خبره کہ اب میمو ریکارڈ دے پکے واچاو او سو پکے دا دین مسائل دا کئی خبر تو سو پکے دا علماء تقریر نوری بدا خبر ندا تو سو پکے ناتو نوری بدا خبر ندا تلاوت او قرات پکے ورے نو خبر دا تو دا کم دی دا خلق دم را پوٹے میمو ریکارڈ او دا پنزو سو شپیتو پیلمونو نے دک کلی پنزو سو شپیتو پیلمونا او بربن فیلمونا کشر پولم تباہ برباد کر خدے تو گورے ددی بچو تربیتوں کے موبائل والا مور کہ نہ موبائل دلا سم بچی تباہ کرل غرق شلال الکان دا معشوم مخیر کے پلا روانو یو معشوم میولی نہ پہ پیشم کیا تھا تب خزا گڑے تھا موبائل کے میں بچی دل تراشا لاول خو او یارے میں دل تراشا تب پوچھتا نہ کو چراغے دمرا گٹ موبائل و سرو لگا دا بالا خمرا خیر ماں کو لگا موبائل لگاؤ کا دمرا موبائل و سرو میں بچے دا کمزے ہو ادارہ لپلا رشتے دے میں تو ڈائریکٹر سے بھی سیکرٹری سے بھی اور کتو وزیر اعظم سے بھی وہ کتو سو مفتی کی خلق و مسئلے جواب نہ ور کے دا سلا کر دے ادارہ لپلا رشتے دے میں پلار دے بے وقوف تھے پلار دے خیار نہ دے کام کر دے چیتے پگن باندھے اختہ کری معشومان سر مو بے کٹ کے بپروتی معشوم اور پوڑی کے بے پسر سادر چولی وہ بتائی بچی سر وہ سادر لڑکا گرمی دا نہ مور سر میں خوگی گی تب امیدا تب ایندا پاسادر کے دن نہ فلم نہ گوری دن زمانی دا معشومان دی پیچڑی کڑے دا دا دمرا اخیاران دی کنا دے موبائل دلا سا منگلا پا موبائل چل نہ راضی واللہ دی پار سکوئی دا واڑ والا پٹی نے پٹی نے میرا بانیو کیا قرآن تدا بچی کے نہ وے موبائل دلا سا منگتا بٹے لپوٹو شی اکثر بٹے لپوٹو کی سنگے بس الک دو خبر پہ موبائل کا وخیر الکلام ما قل و دل ٹیلیفون بوشی مولوی صاحب سنگے خیمہ طبیعت کی سنگا دے خدے بیا سنگے بیا خیمہ نور سنگے نورم خی طالبان سنگا دی خدی بیا سنگا دی الک بیا مخدی الک دوست پزول خبر ہی نہ دی وخبلم ضایا کیا دبل اپیکجی پکے چولی کن اپیکج چولی پیو گھنٹہ پیو سرو روپے باندھے پنجو روپے یو یو گھنٹہ دو دو گھنٹے خبر وقت مفت ضائع شو لال برباد شو یو شواروس پنجو پلس روپے وقت تباہ شو دے موبائل دلاسا دا وقت خدے دل در کرے دے واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا اللہ وی دا مور دا گیڑے میں وستلے اس نہ خبر نوے جعل لکم السمع وجعل لکم السمع دا غوگونا میں دل درکل دیر پارا چیتے پہ موبیل گانے ہو رہے دیر پارا چیتے پہ سندرے ہو رہے اول ابسار سترگی میں دل درکلے دیر پارا چیتے پہ تصویروں تا گو رہے تے پہ بربن فلموں تا گو رہے او ظلم میں درکل دیر پارا چیتے غلط خیالات او تصورات و تفکروں نہ کہ نا نا دیل نا لعلکم تشکرون دا دیر نعمت قدر ہو کے پدستر کا قرآن تھا وہ گورا پدل کے دا قرآن الفاظ کے دا قرآن مانا پکے کے دا اور پدے گرو دا اللہ قرآن گورا دل پہ وورا دا دنیا ضروری سی دن پہ وورا نہ منگ صحب ادا کا دے بالک ناستی اور خبر تب ڈڑا ہوا لی اور تب اوے کہ دا پیر صاحب نے وزیفا گشتے رہو تسبے اڑائی اور میں اس کے پہ موبائل بیچا سارا لنک برابر کری بس ادا کہنا تھا جیلے با پکور کے دن ناستا پا موسیٰ دا پاسا او سر بے پٹ کری نورے وی مراقبہ دا میں اس کے بلچہ سر رین سیدھے کری قسم پا خدے قسم دا تخرم پا دی جماعت کے کہ دا موبیل دا لاسا دا دنیا دا حیاء کورانے لالے تبا برباد شے دا خپل بچو تربیت ہو کے او کا تربیت دے والا انہ کا قرآن تا دے کے نا حودل تبا بشی بچی دے گوارے غرق بچی کی تربیت والا انہ کے بیا نہ پلار پہ جانے انہ مور پہ جانے پلار بن پی جنے امور بن پی جنے یو بادشاہ تیر شوے دے دا کسرا دا فارس بادشاہ پرویزی نمو دا پلار نمی ہرمزو دا نکنو میں مشہور دانو شیروان عادل بادشاہ زوی پیدا شو خود زوی تربیت ہے انکا نیازبین ہے اس ساتھ لکہ دا ممتی سنگ بچی نیازبین ساتھ
بوڑا چې اوس نیازبین او ساته بچی نیازبین او ساته نو داغه اپلار بیا پیجنی نیازبین ویلوی کمیوی بے والا راوڑے جامع بے والا راوڑے اگا زمانہ کیا سونا اس ابے و تودرول آن بچے بس اگا نیازبین لوی شکن ابی اپلار سے پیجندو مور اگا خبیص سے چلو کو اگا پخپل میرا مور باندے مین شو میرے موری شیرین نمو پاگی باندے مین شو اوہ او پلارے بے پدیز اس پدیز سو کم دا خو ما خو رد تربیتو نکسو شو او دا دمرا خبیصو دا پرویز دا کسرا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بعد شپگم ہجرے نپس دا حدیبی نپس بادشاہ نو تخطو نلے گل یو بادشاہ تخط لے گا دا ایمان درخواست بل تخط لے گا بل تخط لے گا نو یو بادشاہ ہرق لغت خطو لے گا اغد اغفلکی دا خو بادشاہی تتلا پاگی ہو یارے دا واغ ہرق البادشاہ دا پیغمبر علیہ السلام دا اغا خط دمر احترامو کو چی دا اتی دا غاخ دا بے جوڑ کو دا اتی غاخ قیمتی بھی او پا اغا دبی کی دا نبی علیہ السلام مبارک اغا خط بن کو او پٹکے بے وو پا خواہ خلق و پٹکی وال او تاج بے پسرو نو اغا دا حضور پاک خط پا پا اغا پٹکی کے او پا اغا تاج کے دن سر گرداؤ ایمان رو نلو لیکن دا حضور پاک دا خط احترام میں کو او دیکھ کے سراب پر ویستا چھے کل خط اورا سید نبی علیہ السلام و تجھے کدو چھے پا میمان روڑا و خط اشلاو رچی رچی ایک او غصہ شو حضور پاک تا چھے لارا اورا سید اللہ نو خیرے و توکر اللہم مزقهم کل ممزقین خدا از ما خط اشلاو دقا رنگی دی رسوا کے ہوتی زلیل کے ویش لے اغید پاس ایسے چلو کو یو دو کسانو اغید چلے ورکلے دو مخید چلے او اگا چلے دا زہر و اوبے والا ورکڑے او پولیسی وسرو لے گا وی تاسو لار چھے او پیغمبر علیہ السلام تڑیر پسپک نظر او دا بادشاہ پا اگا زمانہ کی دا سے لکھو چھے دا امریکی بچائی یا دا روس بادشاہ دا سپر طاقتون ہو پا اگا زمانہ کی خدی ما تا خطرہ لے گی او ما نا مطالبہ کی چھے زمان دن ترا وڑا شاہ بے لار چھے اللہ برازے چھے پتا چلو یہ وہ ہے پتا چلو بے وہ ہے پولیس وسرا لے گا دا چلو کال تو حضور پاک خیر اکڑا جس پھر ما خطے والے اچھلو ایمان روڑے کدن اوڑے خطے والے اچھلو نو اللہ وسرا سو کل دزوی خوی تربیت نو کل زوی پا خدا مین شو پا شیرین باندے دا پلار پی پیو کہ دا چل خوبا کئی نو پلار ادا چل کرو چکم مخصوص آلمارے وا اگر کی پیو بوتل کے زہر بند کرو زہر او دا پاس پی نکلو کہ دا دارو دا دا قوت باہ دا پارا مردانہ طاقت دا پارا تریاق دی اگر دا پتہ ہو چی دیکھ چی دی پا میم لوکڑا نو دیخو با دا مال مارے لٹائی نو پریدہ چی ماں ملکی خوچ دیم رانا جم دیخو پاتے نشکن مرگ نا پس والا لطا ورکم المارے کی شیشے خو دے وان او دا زوی دی اس اگر خو نیاز بیل بے شوی دے دا اگر تربیت خو ندی شوی کنا تربیت تو نشو نیاز بیل بے شو نو سشی تی جوڑ شو انسان تے جوڑ نہ شو زمان دی قسم پا خدای وی قرآن بدن انسان جوڑائی دا پیغمبر تعلیمات بدن انسان جوڑائی او چے دا قرآن او دا پیغمبر تعلیمات در سرنی نو بیا بدن اسخندر جوڑے گی خپکے گئے ما بیا بدن انسان نجوڑے گی گن بدن جوڑے گی خلق دا یورپ سی پتو نہ کئی ما یورپ ما تا معلوم دے ما تا پتہ دا خلق یورپ کے زادی دا ما ته یو سړی پخپل وی سمو د مخکې ما ته وی مولانا صاحب یورپ خو ازادي د پکې ما وی او ازادي به پکې دته بالکل ملو شي تا ته خو خپکې ګم خور ته به ازادي ملاويږي خود ته به ازادي ملاويږي مور ته به ازادي ملاويږي لور ته به ازادي ملاويږي نما یو دوستو لندن انگلینڈ کے ما لراغی ما تیسے تپوسو نکول نما دادت تی دشی معلومات کم الکال تسا حالت تی ما تی مولانا صاحب دیر ازیاد ازادی دا دا خلق و پا مخ کے دا سڑی خضا و دا سڑی لور دا با الگ سرخ خیجی دا میں بوائی فرینڈ دے الگ دوست میں دے دا میں گرل فرینڈ دا میں جنہ دوست دا دا پٹا دوستانا نا دا دی موبیل دا لاسنن دا گا دوستانی شروع شوی ری الگا ٹھیک ویم کا غلط ویم موبیل دا لاسا دا الگا دا جنہ دست دوستانی روانی دی خدا دل تا پٹی دی دا بخکار کی گی دجال تا زمانہ نزدیکی گی رو رو دا حضور پاک نا زمانہ رو رو لرکی گی ال تا دا دوستانی اخکار دی کولاو نوی الگ پا مخ کے با دا دخزا پردی سلی سر موٹر تا خیجی خور بید آغا پا مخ کے خیجی دا رو
لور بد پلار په مخ کې خېږي، مور بد زوی په مخ کې خېږي، او کته ورته وای چې ولې دې وې، دا مې دوست سیل لازم دوست مے دے، او کتوے نبا دے ادھر باندھے رپورٹ کئی پولیس تا، پولیس برا شدہ قات کلے برت دے لاسون توا چاہی جدا خو آزادی دا تب کو آزادی کن آزادی بنا سلب کے ناغر میں تپوسو کو ناغر تدا کسے کو لے نما تے یوڑے غٹ جماعت تے او چی اغیل دا نیکان خلق منزل رازی جماعت لا نوی چی کم خلق متاثرین دی ہوئی اغا ممتپا کی پتہ لگی متاثرین سوک تی یو سڑے براشی مازیگر منزو کی دیوال تا ڈڑا والی پریشان ہے پریشان ہے حالکہ خیر دی والے خپے یا راگا خور میں دوست سرت لاؤ ماں ہوتا ہے نبازی پولیس تے ٹیلیفون کڑے جات ورا باندی فائیار شوید او دا لندن فائیار دا پاکستان پشان بیانا دے مضبوط خبر ہے بلو چی مازیگر کتا بل دیوال تا ڈڑا والی دا او دب دتا غم پیختے مرگری خیر دی یا راگا کور والا میں سڑی سرت لا او میں نبازی را باندی فائیار کڑے بل اچھو قتل بل برجائے تا ڈڑا والے دا حلقہ خیر دی یرا گا خور میں تلاو ماوتا انکارو کو ایف آئی آر کرد بل اچھو میو قتل مولا صاحب کی منزو کو مسلین لال دے والتے ڈڑا والے مولا صاحب متاثرین نشو چل شوی دی استاجی خیر دی یرا دا غسی مسلمات ہم پیخد اجینا تلاو ما من اکلا اگا ایف آئی آر کرد یورپ تا خلق خپکی گی و پسخی گی قسم پا خدے کہ دا یورپ تہذیب تاو گورم جم چی متیازی پہ سالی دا پاسا ہو کی دا یورپ تہذیب تاو گورم دا سالی پہ دا پاسا لالی اتو کی دا گنش کرے پہ دا پاسا ہو گردائی خضا آگا دا چی صرف ستا خضای دا قوم نہیں الحمدللہ سل پیست جنہ کے زمان دا پوا دا پوا کے پاکی دی دیکھا نہیں دی قولوائے الحمدللہ دا دا چا برکت تے دا دا اسلام و دا قرآن و دا پیغمبر مبارک برکت تے اور من پر ٹول یورپ کے دا دا ما چلن دے دا وعدہ پا وقتی انتج پاک جنہ نشے پیدا کول تدل تا کہ سرزا پل ڈیوٹی کوا پل نوکری کوا پل کلینک تا دا پل زمیدارے لدا پل مدرسے لدا رد جمع دے کہ دا ما حیاء پا کور کی محفوظ دا اور پا التا بستا پا مخ کستا آیا تار تار کی گئی تہذیب دا مکی مکرمی غوارے تہذیب دا بیت اللہ غوارے تہذیب دا مسجد نبوی غوارے تہذیب دا محمد مصطفی غوارے تہذیب دا حضرت ابوبکر صدیق غوارے تہذیب دا خلفائے راشدین غوارے اور تہذیب دا اسلام و دا شریعت غوارے حیات پہ کی محفوظ دا دا سہل دے قرآن تا بچے کہنا و قرآن تا چه قرآن تا دیکھینو دا غنا با عبد الرحمن ابن ابی بکر جوڑے گی حالانکہ دا مشرک ہوئی او زمانہ کے دا غنا با عبداللہ ابن عمر جوڑے گی غنا با ابو حریرہ رضی اللہ عنہ جوڑے گی دا غنا با عمر فاروق جوڑے گی دا غنا با حضرت عثمان جوڑے گی نو جناب خط خط لپار لاو التزوی اخو دا غنا سخندر لوی شوی دے ازوی اگر خو تربیت لدی شوی نو پپلار املو کپلار املو پرویزی مردار کا چی پرویزی سنگھ مردار کا اگر میرے مرتے پتو لگے شیرین تا چی دا خود مال پارا سوشو اگر خودکشی اکلا چی دا خود مال پارا لوے شرم دے چی دا بو دزوی پا نکا کی زم اگر خودکشی اکلا غالتا ملا شوا دے راغی دا پلار اگر ضروری المارو لراغی غی قتل دا پلار سامان باندے قبضہ چولا چی المارے کلو کلا شیشا پا کی پرتاوا پلار کو تا زہر بند کرو مجھے شیشے تو قتل پاگے لکلو چدا قدارو دی چدا واللہ یعصمک من الناس واللہ یعصمک من الناس نبی علیہ السلام چی مدینہ شریف تلال نوکر بے ساتھ لے سوکیدار بے ساتھ لے او ولی یہودیان دی دشمنان دی کہ دایت نازل شو اغیتے وے زیو سپل کار کے وے زمان ذمہ داری اللہ رشتے دا چی اللہ دا چاہ ذمہ داری والے غطہ سوک نقصان دا سولی چی نا ادو قسان تیت تلالل پدی شاک دل تکے چڑو لزین کلی پا واسکتونو پا جامو کے پائے گی چلی مندلے اسو کم انوی گرفتار کلپ انوی ولی شو حضور پاک ور تو فرمائل وی تاسو چارا لے گلے وی منگ سیب کسرا را لے گلیو پرویز را لے گلیو وی پرویز سرد خجو دجوی مردار شوے دے مردار دل تکی مردار پروت دے دا بچی چی خط تربیتو کے خط تربیت پسے کے گی دا دانے ہم چی تپے دا دنیا سبق موانا کالج تو لے گا سکول تو لے گا
انجینئر تے جوڑ کا ڈاکٹر تے جوڑ کا او د دنیا یو خص افسر تے جوڑ کا خو ور سرا قران مورتا او خایا دین مورتا او خایا اسلام مورتا او خایا شریعت مورتا او خایا کہ د دنیا د افسر سرا سرا یو خشت انسان می گرے انسانیت پکی وی او کہ قران د وطن دے کھولے انسانیت پ پکی نی زمون حضرت شیخ شہید مولانا حسن جان صاحب رحمۃ اللہ علیہ خبر کولا زمون پا علاقہ کے یو سلی زوی داخل کرو پہ یونستہ کے نو دا پلار ملاقات للار نو خود خامتا جامعے بے چولے ویش لے دلی جامعے بے ویش لے دلی کپڑے بے تی ملاقات دا پلار اگا زوی پیو شرمے دا او دا پلار میں دیش لے دلو جامعو تا گورا دا خامتا دا لکن بسوئی پیو شرمے بورا چی انسانیت پا کیوی الحمدللہ نن زمان پا اسلامی اکالت کیو پا یونسٹے کی نیکان لکان مشتا ما تا پتا دا خشتہ خشتہ گری پریخی دی مولانا اشرف صاحب اللہ دی پا قبر انوار نازل کی دا غریر بی برکات تنین پا یونسٹے کی الحمدللہ دیر نیکان صالحان پا کشتا دیر خلی خلی ڈاکتران خشتہ خشتہ گری او خپل منزول الحمد مخی روزو کیو ڈاکتر لطلی اما ما زیگر که دا مانزو وقت شو زد لالم اگا اکلینی تیاز تا کیو جمعات و منز میکاو چو میو قتل بلا ڈاکترانا چیزی چا در آگلیم امو لارو ما الحمدللہ دیر خوشحال شو نزبا فضا بدل دا چی علماء سر تعلقی مدرسی تر تعلقی نیکارو سر تعلقی اگا سر پیوی او بازی نا پویی نو اگر چه الکان و تپوسو که دا بابا سوکتے الکان خو پی پیارو میٹیان ویدا زمون دا میخو مزدور دے ہمیں شیخ صاحب دخلوی خبر دا توکلا او دا خبر دا اگر کتاب دے خطبات حسن اگر که چاپ شوی ملا او الکان خو پی پیشو دا الک چه چه پانی پسی لار اگر الکان افلان تپوسو که وی بابا ویدا الک تسه دے ویدا مزدوی دے یاد شوی ملے نرالم ولا تلک دوینم خکل بیتنم اللہ او یو دو دری روپے میں والا روڑی گی لگی پیسے با والا ورکم او لگ دو بھی نا او تصوی او تر میخو مزدور وی نا غالکانو تی بابا وی اخوی چی دا زمین دا میخو مزدور دے نو باباشن غریب پختو نو بابا وی رکا چی دا سی تبر دا لراو بارم چی یادو ساتے و تیوی ٹکوی را دمور میخا دا وزی والا ساتم نو میخا چی ساتے نو کدا میخی مزدور وطا وی پس انداوتا وی لاہور کی جرنلزم پرچا کے سوال راغلے ہو اگر سوال جواب دیر عجیبہ و نبیہ شایش ہو اخبار کر رہا تو لکلیو چی پا نبی علیہ السلام نوٹو لکے نو چا علکانو لکلیو چی کشمیر میں پیدا ہوئے تھے کشمیر کے پیدا شے او چا لکلیو چی پا مکہ کی او مالدار کورن ہے کے پیدا شے ہو او میٹرک پوری تعلیم پا مکہ کیو کو او اعلا تعلیم لا آکسپورڈ یونیورسٹی تا تلے دے نو لخبر پیغمبر نے نہیں خبر زمون حضرت شیخ صاحب ما قسم دې داغنی یو ځل نه بار بار اورېدلی دي وی مدینه منوره کې ناستم یو بار اطلاع وکیلو پی ایچ ڈی لا والا ما سره ناستو وی ما ته چې برخوردار ده کم زه مې چې زه خدای چار شدیم دلته څه کې یو نشته کې سبق وایم څه سبق وایم ما یې دینی سبق وایم وی ما ته وی چې خلک سپومه ته وختل او ته په زړو پسې ګرځې وی ما وته چې کاکا جی هغه سپومه مې تا ته پرېښو ورخې جه کته می دا مټاونی وچ مخه جن بیا لا خبره زه د خپل پیغمبر دی زالو تناسته وی لک سات پس ما نبی ته پوس کای ایما ته وی چې برخوردار یو ته پوس تنه کوم چې دا نبی علیہ السلام دا اکبر بچا زمانه کې تیر شوی دی انا لله می چې انا لله و انا الیه راجعون د خپل پیغمبر نه خبر نو زمارو مده بچی مدرسو کې داخل کې قرآن پہ زدکے حدیث پہ وائے علماء سرے کے نوے کہ دن سنا سخفل پیغمبر خوب پہ جنی کر پلارو پہ جنی مورو پہ جنی چے مور ستا وائے گاونڈیو پہ جنی دا خز حق پہ جنی اور جنہ کیم داخلے کے مدرسوں کے چے کم از کم دا خاون حقوق دا گاونڈی حقوق دا بچو حقوق پہ جنی خلاصہ دا خبر دا دا وقت کم خلاصہ دا خبر دا چه قرآن او حدیث او شریعت او اسلام دا بری دا بچی دا انسان جوڑی سبتی جوڑی انسان انسانیت پا پکی پیدا کئی او کدا قرآن او دا دین نا خپل بچی لرے کا چه انسان تے جوڑ شو تیرے ڈاکٹر میں دے با انسانی تیرے انجینئر میں دے با انسانی دے با سیکری میں دے با انسانی دے با وزیر اعظم میں دے با انسانی دے با گورنر میں دے با انسانی او چه دا قرآن او دا پیغمبر دا علوم و تعلیم و سرنی نو دے با لوی افسر بی دے با لوی سالے بی خو دے با درندی شرمخ بی شرمخ
دے با کپ تی دے با دا ملک پیسو تزل نشی نوے دے با دا گاونڈی پیسو تزل نشی نوے دے با خپل عزت تل نشی نوے دا پردی عزت بلوٹ کئی دا گاونڈی عزت بلوٹ کئی دا گاونڈی حیا بلوٹ کئی او سم خواہ خپلا دا نو تہذیب با من دا انگریز اگے تا با نپسے گو دا چا تہذیب دا با پسے گو دا حضور پاک ستا پسے گو او پدے سترگو او پدے غگونو بمون چاہتا توجہ کو دین او شریعت او قرآن تا تاسو خبر میں دا تعرض کو لے ڈاکٹر صاحب دی محترمو ما تا ہوئی چے من سر دا کندی دا خلق او دا دے زیادہ خلق دیر زیاد تعاون کئی ادھر اخبرو گاوانڈیانو نا دیر زیاد خوشحال دے ای پدے جماعت کے پدے پروگرامونو کے ما سر دا اخبر گاوانڈیان او دا خپل نزدې مرګری ډیر زیات تعاون کوي نو ماته دا ځانو نه وي یاره وي چې دوا کې دوی ته دوا وکړه دا ګوره څومره لویه خبره ده چې ګاونډ کې اتفاقی او په خپله جماعت سره او مدرسې سره مینه محبت او ګاونډیانې مغسی وي نو دا لویه خبره ده. شیخ صاحب مولانا صاحب سره انتہائی تعلق ساتھی دارنگی مدرسو سره تعلق ساتھی دعا کہ رب العالمین دا مدرسہ کامیاب کی رب ذوالجلالہ تو ترقی ورکے دی مدرسے چې کوم استادان خدمت کوي دے قرات کئی دے حفظ کئی دے ناظری کئی اللہ تعالی برکات ورکے تعالی سعادات ورکے او چکم پکی ما شمان فارغ شو پا ناظرہ پا حفظ خدا دا بچی علمان کے اللہ تی دیندار کے اللہ زمان بچی دے لوفرو دے جن نو ساتے خدا من دے لوفرو نو ساتے بچیم دے لوفرو نو ساتے اللہ پا دے اندامونو کی زمان دین راولے زمان قرآن تا و حدیث تا او دے حضور پاک اتباع تا توجہ پیدا کے دنیا رونو کو دیر از جاتم دا خود پاتے دا تیرے دو والا دا نو خدای دین دا دنیا سرا دا آخرت گٹی نصیبو گردو لے کے یہ چٹونو کے بعد دوستانو دعا گانی غفتی دی فی چام دعا گانی غفتی دی رب العالمین دی دعا گانی قبولی کی تو مرگری تا یو ڈاکٹر سے خبر اوکا وچی اغلا جا دی سے تعلیم حاصلی دعای غفتی دا اللہ دی ورپا غا تعلیم کے کامیابی نصیبو گردو لے کی یا اللہ کسوک مریضان دی تولا شفا ورکے خدای کسوک تندستی فراخ روزی نصیب کے چاہتا مشکلاتی مشکلات والا پا خوشحالو باندے بدل کے چاہتا پریشانی میں پریشانی پا خیر و برکت باندے بدل کے اللہ من دستر کو دا گناہوں نو مساتے دا گبون دا گناہوں نو مساتے دا جب دا گناہ نو مساتے دا لا سخپو دا گناہوں نو مساتے اللہ دا نبی علیہ السلام اتبام نصیب کے دا رسول اللہ مبارک دا جنڈے لان نم دا قیامت پر ادرو لے کے دا غید مبارک لا دا حوض کوثر و بم نصیب کے خدا دا دی قرآن تعلق زمون خدا دا دی قرآن تعلق زمون ہمیشہ و دائمی نصیب کے دا قرآن زمون پر دنیا کے خپل کے دا زمون پر قبر کے خپل کے دا زمون پر حشر کے خپل کے دا دی قرآن سرم خدا جنت تداخل کے رب ذل جلالہ یو بل سره چا دشمنی روانی وی هغه په روغو باندې بدل کې د زړه حاجتونو مقاصدم پوره کې چې کوم مشران مفاد ته مغفرت نصیب کې چې کوم جنبی د روغ صحتونه نصیب کې زمونږ د نوجوان طبقه الله د دین لپاره قبول کې خدای د دنیا هم فراخه روزی را کې او د دین هم فراخي نصیب کې خدای دنیا کې خیر نصیب کې آخر کې خیر نصیب کې د دنیا او د آخر د فتونه مساته الله په دې وطن کې د قران او د سنت نظام راولي پر قرآن پر وطن کے دا شریعت نظام راولے خدا زمون دا زنانو زمون دا خز و خوین دو لونو حیا نصیب کے خدا دا بربنتوب نے اساتے دا بے حیا نے اساتے دا رسوایا نے اساتے اللہ من دا ذلت دا جن اساتے من دا فتنو دا دوارو جہانو نا محفوظ اساتے دا رسوایا دا جن نا مساتے اللہ دا مدرسہ کامیاب کے ڈاکٹر صاحب دی محترم دا غی والو دا غی لوی زنانا نارینا معشومان ټول اللہ دا خیر او دا برکت جون ورکے دې کاروبار کې برکت پیدا کې چې څومره گاونډیان دي دوستان دي او دې پروگرام کې خدمت وکړو یا کوي الله دا دوارو جهانو خیرونو برکتونو ورکے خوشحالي او سعادتونو نصیب کې کم دوستان چې لری لری ځای نه راغلي دي الله برکات یې نصیب کې موږ بشریان تم دوه کې دا مداح دې نبی علیہ السلام اللہ دے پجب کے نور تاثیر پیدا کی اور چکم علماء کرام دے مجلس کے ناس شیوخ حضرات اللہ دیلا دا دین دا نشر اشاعت مزید توفیق ورکے اور خدا دا خدمات قبول کے خدا تزمون نرازی شے اللہ دا قاری سے برخ تلاوتوں کو اللہ دا دولا نورم خخکل عواز پیدا کی اور تجوید کے لئے اللہ نور مزید مہارت تبر کی اور زمون دا پول دے اللہ دا قرآن ادا صحیح کی یا اللہ دے مجلس تجسوک پکم شوق من و ذوق راغلی دی